واوري نمازيالي واوري نمازيالي. السلام علیکم ملګرو، زه مسعود الله او تاسو ګورئ زموږ د یوټیوب چینل سکای ویلاګز د فیسبوک پیج اسد الله میا افیشل. نو امید لرم چې خبرې او روغ جوړ به نن بیا یار. یو فیر 5 جنوري ده، سحر ده او واوره شروع شوې ده په سوات کې، خاص کر په زموږ علاقه د ته خدای دې په غیار په واوره وشتمه. نو واوره چې دا هغه زمون په علاقه کې مدین کې واوره شروع ده. مدین کې بیا زه چې کمځه کې پاتې کېږم قندل ګړای کې، نو هلته چې نن کم دی سحر وختي واوره شروع شوې ده او دا ټایم مورېږي دا تاسو لیدی شئ. دلته لږ سوري ته ولاړ یم ځکه چې یاره ډېر زیات یخ دی که نه، او یخ چې دی بیا د برداشت نه بهر یي هغوی چې زه ستاسو دپاره لږ مزیدار غوندې کې ویلاګ جوړ کړم ځکه چې تاسو هم انجوائے وکړئ زمونږ سره سره او موږ په خپله هم انجوائے وکړو، واوره انجوائے کړو او ستاسو دپاره ویلاګ جوړ کړم. نو امید لرم دا به ستاسو ډېر زیات خوښېږي. نو چرته ځئ مو او راځئ زمونږ سره اوسئ. نو دا ویلاګ د اخیره پورې وګورئ، دا ویډیو لایک کړئ او چینل ورسره هم سبسکرایب کړئ. راځئ چې مخکې ځو. انجوائے کړئ، انجوائے کړئ، واورې نه مزې لې، واورې نه مزې لې. نوری هم راختې ده لینټر ته دلته تاسو لیدی شئ چې هر څه چې دي هغه تک سپین پراته دي. جی سوات ته او دا ټیم دا سوات مدین کې یم، دا مدین یم ټیک ته جی مدین قندل ګړای. نو اور ولیږي دا تاسو سره شیر کوم. خیر زمون دا ویلاګ خو بلګ لیټ راځي خو واور چې دا نو هغه دا تاسو لیدې شئ چې ولی وریږي. د الله یو ډېر زیات یخ دی یاره، خپې هم یخې شوې او انجوائے کولی هم نه شو ځکه چې انجوایمنټ وکړو. نو لکه بیا په دې ټایم باندې واوره ودرېده او باران راغی ټیک ده. نور کې لګه واوره پکې چکو دا پکې لګه وخورو. یخه ده غاښونه یې لږ یخ کړو مزه کوي یاره. روان یو بهر ته راووتو ستاسو دپاره مې چې ویلاګ جوړ کړو. واوره خو ودرېدله دا ټایم خو باران دی دا چتری هم راغستې ده که نه جی. او بس روان یو داسې په چکر باندې. نو کوشش کوو ستاسو دپاره خوند کې ویلاګ جوړ کړو او یخ ډېر سیوا دی یاره. بوټانو کې لم یخ کېږي ښه داسې یخ دی. او بس او مای کور کې هم تنګ شو یاره واوره ده او سړی کور کې ثابته ورځ ناستې جو مای چې بهر ته وځو ستاسو دپاره خوند ته ویلاګ جوړ کړو. راوتې یو نو راځئ زمونږ سره اوسئ چرته ځئ مو تاسو لیدی شئ. دا دون دی جوړه ده وینې دا دی مخامخ نو خوړ نه راپورې یو میرا خوړ نه پورې سایډ دی نو دوړه ده وجات پکې واوره خوري دی پوه که چېرته بیمار به شي. بیا خلک وایم روژه کې نه تګ کېږي روژه کې روژه کې دا اوس وخوره ده اوښ په شان دي دن لې جمع کړه دنده دندر چانا اوریدلو.
زمونږ خور پکې مړه وته ده حاجی اورې دم ډېر شو دي دوه پسې کو کور ته راپتا زمونږ کور ته دوه درې لار راغلې خو نه مې مونږ په دې سایډ راغلې الله را زمونږ دې کور ته تللې ده یخته او دوړه ده واغه کله بګې نه ښکاري پورې انجوای کو نه واورې دي مطلب دې پهله واوره ډېره زیاته شو منګه واپس رالو کور ته ځو او امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښ شوي که خوښ شوي دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ میلاویږو به انشاءالله په نوي ویډیو کې د یو نوي ټاپک سره تر هغې پورې د الله په امان.